راځو په jQuery کې موږ سره د ټارګټ کولو یا د سلیکټ کولو نور بل میتھډز موږ سره چاغه د سبلنګ میتھډز ویل کیږي. سبلنګ میتھډ څه ته وي؟ په دې باندې کار کوو. نو تیر کلاس کې مونږه انسسټر میتھډز وکړو، ډیزنډنټ میتھډز مو کړو، سبلنګز اوس ګورو لخر سره یو مونږ سره فلټرینګ دی، په دې باندې به کار کوو لخر. اوس راځو چې سبلنګ څه ته ویل کیږي. ګوره سبلنګ ویل کیږي خويندې ورونو ته چې کوم په یو لیول پراته دي. مثال دا چې د دا پیرنټ دی، دا H1 دا UL دا P دا ایمیج دا ټول خپل کې سبلنګز دي. دا چې خپل کې سبلنګز ځکه دا ټول په یو لیول، دا ټول د دې پیرنټ اولاد دي. لګای دی ورور خور دا ټول چې داس د سبلنګز ویل کیږي. دی یو کې دنه دا پیرنټ دی، دا اله او دا اله خپل کې سبلنګز دي. صحیح ده؟ دا اچ دی چایلډ دی او دا سپند دی چایلډ دی. د دې سبلنګ نشته او د دې هم سبلنګ نشته ځکه دوی ځان ته دي. نو دې ته چې ویل کې دې ته سبلنګ ویل کې. او د دې سبلنګ د ټارګټ کول لپاره بیا ځان ته میتھډز دي په jQuery کې. صحیح ده؟ په دې کې موږ سره سیم پیرنټ دی او د سیم پیرنټ د سونه سبلنګز دی هغه ته ټارګټ کولای شي. مثال د خبرې سبلنګز چې کله ورته ولي کې سونه سبلنګز چې ټول ټارګټ کوي، نیکسټ ورته ولي کې چې کوم یو تا ټارګټ کړي داغه نه مخکې چې کوم یو سبلنګ دی هغه د نيسي. نیکسټ چې دی وخو تاسو چې کوم سبلنګ تا ټارګټ کړي داغه نه مخکې چې سونه سبلنګ داغه ټول ټارګټ کوي. نیکسټ انټل څه کار کوي؟ په دې د کار کومه پریویس آل نه مطلب د کوم یو تا ټارګټ کړي دینه شاته چې سیده دی هغه ټول راواغله. پریویس انټل هم د لخیمه او مخکې بل خیر سره پر دې باندې پریکټس کوو. نو زه راځم 3 درس دی زمونږه او تلیکو چې siblings.html کوم ډیزاین چې مونږ تیر کلاس کې کړی هماغه مونږ د دې نه کاپی کوو او دلته پیسټ کوو نور سره د فایل لینک کاپی کوو نور سره راځو خپل براوزر ته او براوزر ته راتلو نور سره پیسټ کوو سفاری لوډ کوو نو مونږ سره به هماغه ډیزاین راشي. تیر کلاس کې کوم jQuery مونږ لیکل هغه تلری کوو. په دې فایل کې هیڅ سم نشته، د HTML باسي کوډ لیکل شوی دی. دغه سټایل مونږ کړی چې اوټر ډیف دی، په اوټر ډیف کې بیا انر ډیف دی، انر ډیف کې ولز دی H1 دی او بیا دې ته مونږ یو سټایل ورکړی چې هغه مونږ سره په دې شکل شو کیږي. اوس هم دې نه مونږ استفاده کوو او په دې کې دا نن مونږ سبلنګ باندې کار کوو. نو سبلنګ نه مطلب زمونږ A B C D E F دا ځانته یو سبلنګز دي. نو مونږ په دې د خپل کوم سټایل دی هغه مخ ته وړو. نو وس زه راځم مثال د خبرې زسه کومه زه چې د داسې ټارګټ کومه. نو زه دلته راځم ورته لیکم اوس دا ضروري نه چې دا د الای وي، دا کې د چې پی ټیکس اخسته په یو دف کې دننه، دا کې د شي H1 په یو دف کې دننه اخسته نو هغه ټول خپل کې سبلنګ راځي. اوس په دې انر کې سبلنګ څه ده؟ په دې انر کې سبلنګ د H1 دی او دا مکمل یو ویل دا خپل کې سبلنګز دي. په دې اوټر کې چې په دې اوټر کې د H1 او دا مکمل د خپل کې سبلنګ دي. نو دې ته سبلنګ ویل کیږي. نو زه ورته وایم چې دا کوم مونږ سره آی ډي ته د سی په نوم باندې دا به راواخلي او دا چې د راواخلو دا بچی کې د دې به موږ د سبلنګز راواخلي او سبلنګ چې د راواخلو دا هغه به CSS سټ کې بیکګراوند کلر او بیکګراوند کلر چې د هغه به څه وي هغه به موږ سره ریډ وي. نو دا مې ولیکو سیو مې کړو راغله مسافه مې ریلوډ کو. نو ګوره دا سی مې ټارګټ کړو د دې سی چې سونه سبلنګز د هغه ټولو بیکګراوند کلر چې شو موږ سره د هغه ټولو بیکګراوند کلر موږ سره ریډ شو. صحیح شو. نو سبلنګ څه کوي؟ تا سره چې څومره سبلنګ وي دا کوم چې تا ټارګټ کړو د هغه چې څومره سبلنګ وي هغه ټول راخلي او چې ټول راواغسو د هغه بیکګراوند کلر چک کوي. کته بیکګراوند کلر ورکړي کته ارڅ مونږ خو سره بیکګراوند کلر په دې ورکو چې تاسو په پوه شئ بیکګراوند کلر صفاح کاری او کته هر یو سټایل تاسو ورکول ورته تاسو کولای شئ چې ورکې په دې کې څه مشکل نه جوړیږي. نو دا مونږ سره خبره د سبلنګ ده. اوس دا سبلنګ شو. زه راځم د دې اوټر سبلنګز ګورم. زه هم چې موږ سره د اوټر کوم یو دی د دې چې څونه سبلنګز دغه بیکګراوند کلر ریډ کا چې کله سفاری لوډ کړم نو ګورم موږ سره د اوټر بیکګراوند کلر سیټ نشو. ولې سیټ نشو؟ زه به اوس ګورم. دلته موږ سره اوټر دی صحیح ده او د دې څونه سبلنګز دغه بیکګراوند کلر دی باید څه شي ریډ شي. اوس ګوره د اوټر سبلنګ شته، د اوټر سبلنګ شته نشته چیرته ده ځکه اوټر ځان ته پروت دی په دې باډي کې. کله د زرا شمه دې کې د اخره کې دلته زه یو H1 واخلم او ورته کوم چې اوټر سبلنګ نو دا به اوس موږ سره ریډ کیږي. که زه سفاری لوډ کوم نو ګوره دا چې شو موږ سره ریډ شو. دا ګوره د دې شاته چې پروت دی هماغه پروت دی او دغه بیکګراوند کلر موږ سره ریډ شو. ولې ریډ شو؟ ځکه اوس سبلنګ پیدا شو مخکې سبلنګ نو ځکه کار نه کو. اوس که زه راشم د دې انر سبلنګ وګورم نو انر کې سبلنګ وګوره کوم دی. په دې انر کې سبلنګ دا H1 دی او دا UL دی. نو دا ټول بیکګراوند کلر ریډ شي. سفاری لوډ کا نو ګوره د دې د په کوم یو مالیکل دی انر مې لیکل په انر کې چې کوم سبلنګز دي
inner کې چې کوم سبلنګز دا یو دی موږ سره اوټر دې په راواخستو ولی صحیح ده بالکل دا و چایلډ دی کنه دا و دنه چایلډ دی د سبلنګ دا په یو لیول کوم پراتی دي دا h1 پروت دی او دا پروت دی نو دا خپل کې سبلنګز دي دا چې دنه پروت دا خو د چایلډ دی انر نو دا خپل کې چې سبلنګز نو ګوره د کوم چې h1 داغه بیک ګراوند کلر موږ سره ریډ شو اوس به ترازو چرته اوس به ترازو د لستا او د دې لیست چې کوم سبلنګ دی نو د لیست سبلنګ څوک دغه موږ سره د h1 دی نو د دې بیک ګراوند کلر به بدلې کپدې کې موږ سره نور څه نشته کله راشم ته هم چې دا کوم موږ سره لیست دی د دې ماته چې یو کا بیک ګراوند کلر ریډ کا سبلنګز نو د دې بیک ګراوند کلر به ریډ کیږي سفری لوډ کنو دا ریډ شو اوس ګوره دا هم او دا دواړه سبلنګ دي دینه لاندې یو پاراګراف اخلم نو دا به سبلنګ شي او لاریم لیکم نو دام چې شو دا هم سبلنګ شو ځکه ټول په یو لیول پراته دي د دې انر چایلډ دا هم دی او دا هم دی نو ټول بیک ګراوند کلر به ریډ شي سفری لوډ کنو ګوره د دې هم ریډ شو د دې هم ریډ شو د دې لیست ولې نه کیږي ځکه دا لیست ټارګټ کړی دی همدغه لیست د ټارګټ کړو تا ویل چې د دې لیست کوم سبلنګز دغه بیک ګراوند کلر ریډ کا نو ځکه دا دواړه کیږي او دا لیست نه کیږي نو دا موږ د سبلنګ خبره ده بس اوس په سبلنګ پوه شوې دا به دا پاراګراف لري کړم بیرته راځم سی ټارګټ کوم او ټیم چې دا کوم سی دغه سبلنګز ریډ کنه ګوره دا ټول ریډ شو د سبلنګز نه علاوه موږ سره د څو موږ کولای شو مثال جوړ ټیم چې د څو کا هغه سبلنګ ریډ کا دلته راځم یو ټیسټ کلاس اخلم یو کلاس اخلم مثال خبره ا بي سي په نوم باندې زه ټیم چې هغه سبلنګ ریډ کا چې هغه کې کلاس ا بي سي لګیدلې وي ګورو چې کار کوي کنه سفری لوډ کا نو ګوره کار وکړو هغه کلاس راواغستو هغه سبلنګ راواغستو په هغه کې کلاس ا بي سي لګیدل نو ا بي سي چرته لګیدل په دې کې لګیدل په دې کې نو د سم کار کوي اوس زه دا بیرته لري کوم دا مې لري کړو صفه مې ریلوډ کو صفه چې ریلوډ شو نو بیرته د حالت نو د دې سي ټول سبلنګ راځو اوس ورته د دې سي نیکسټ چې کوم سبلنګ دی نو د دې سي چې کوم نیکسټ سبلنګ دی هغه ډی دی نو زه ورته چې د دې نیکسټ سبلنګ بس صرف نیکسټ بوته لیکه ها د دې سي چې کوم نیکسټ دی د هغه بیک ګراوند کلر ریډ کنو صفه ریلوډ کا د سي نیکسټ شه دی ډی دا نو د دې بیک ګراوند کلر ریډ شو ورته دا نیکسټ یو ځل بیا ولیکم دغه چې کاپی کړم او بیا پیسټ کوم او سفری لوډ کړم نو بیا چک کیږي نو ګوره نیکسټ دا شو ځکه د سی یو ځل نیکسټ دا شو بل ځل نیکسټ دا شو کله یو ځل بیا پیسټ کوم نو 3 بشي سفری لوډ کنو چیرته لاړو اف ته لاړو تاسو د څوم کولای شئ چې میتھډ بار ولیکنو هغه غومره به مخ کیږي نو ګوره ماته وی چې دی سی نیکسټ راواله بل نیکسټ راواله بیک ګراوند کلر ورته ریډ کا نو د څه هم تاسو کولای شئ وس د دې سی پریویس کوم دی نو پریویس کوم سره دا دی نو زم چې پریویس ولا بدل کنو پری ورته ولیکا او سفری لوډ کا نو د دې پریویس کوم یو دی دا دی د سی پریویس بي دی نو چې شو د دې بیک ګراوند کلر موږ سره بدل شو اوس هم چې نیکسټ کیسونه ټول راواله نو لیکم چې نیکسټ آل نو چې کله نیکسټ آل ولیکم سفری لوډ کوم نو ګوره دین نو ورسته چې سونه هغه ټول راواخلو ځکه ما نیکسټ آل لیکلې ده د سینا نیکسټ چې سونه د هغه ټول بیک ګراوند کلر بدل کا پریویس آل هم دغه څه ده د دې سی پریویس آل پریویس چې سونه سبلنګز ټول راواله نو ګوره سونه چې موږ سره ټول راواخستو نو دا هم موږ سره وشو ورپسې انټل ده انټل نه څه مطلب تر هغه مالک چې نیکسټ او نیکسټ ملک چې انټل نه مطلب دا دی چې د دې سینه شروع کا د دې سینه توکا شروع کا خو نیکسټ سونه مخکې لاړ شي مونږه مخکې نیکسټ آل لیکلو نو ټول شو انټل نه مطلب سونه مخکې لاړ شي نو زه ورته وایم د سوکا چې سینه د شروع کړو نو دا دې نه دا کلاس کټ کومه د اف تا چوما او ټیم چې دې پورې لاړ شه د سینه شروع شه اف پورې لاړ شه نو زه ورته وایم چې سوکا دلته چې موږ سره کوم ا بي سي کلاس لګیلې دی پورې لاړ شه د سینه شروع شه ا بي سي کلاس پورې لاړ شه سفری لوډ کا نو ګوره د سینه شروع شو ډي ای واخصو سی او اف واخصو ځکه موږ ویل چې اف پورې لاړ شه چې کله اف پورې لاړ شه نو چې کوم یو پورې زی هغه نه راخلی ښه هغه پرې دی باقي نور به سونه چې منځ کې براخل د دې نه شروع تر دې ځای پورې منځ کې سونه هغه ټول راخلی انټل پریویس هم دغه څه دی دلته ټول کوم چې پریویس انټل نو دې مطلب دا دی چې د سینه شروع شه او شاته تر بي پورې لاړ شه تر ا پورې ځوان تر ا پورې لاړ شه نو چې تر ا پورې ورته دا ا به ټارګټ کړی کنه نو دا غل پر مثال هم دغه سي همدغه کلاس راوړم دلته ورچوم سات مې کړو صفه مې لوډ کو نو ګوره د سینه شروع شو ا پورې لاړو ا نه راخلی بي د تر واخصو نو دې ته ویل کیږي سبلنګ میثډز